सना महबूब खान द प्रतापगढ़ सदन के अंदर से बांडा जमंग जी द समसरा द जमकी औ आवाज मक जमंग तकरीबन द डेर पप्पा जमाने ना बागे माने केस चालू औ आवाज मक के प्रॉपर्टी वाले रालो दा मामा दो कोल दिन मामा दो धीरा लो भी पके प्रॉपर्टी का वाला और अदालत के केस चले द मंग बेला पास रालो मंग के अगो मु दे के प्रॉपर्टी में कोई दे के केस चली गई बेदारे बावजूद मंग दारे गनम रादा पर त्रेशलम को पुलिस पके रालो पुलिस मु तसम होने वाली बेदारे ना बात तकरीबन बदरी में शी बात बे पुलिस रालो स्ट्रो से गनम विजेता सो गनम मुड़ी दी मंग बानी दे दिल ने सड़या रावस्ता खान बाचा नुम दे औ मंगे द सर पी जनु नो प्रॉपर्टी वाले रे अब को मंग बानी फयार को देता रिश्वी 12 बजे रवानी रेडो लगी द 12 मोबाइल रा पर रावली हुई औ मंग द बेनो ना पामी दारी द पाकिस्तान आर्मी सर्विस को जी पागे की हाजिर सर्विस दी वक्त ही इस्लामाबाद की ड्यूटी दा दवर तदा डॉक्टरान रावली 500 कनाल अजम का खर्च कड़ी दा 500 कनाल के मा दे ओ खई चले चासरा पकोर की इंतकाली औ माने रोबासी मंग द अजम का प्रीदू पता बजे की दिक्कली जुड़कड़ी प्रॉपर्टी ओकड़ी بزی او د چا سره چې زمون کیس ته هغه مالک اسم نه وي او دې راغله د کرمګړې سره دې راغله او موږ سره دا لنجي کوجی کوي دلته د سچو محمد صاحب جی هغه دا دادا سره چل کړي نه شراغله دی او لکه مومنګ یې ریټ کړي دلته خو بلا شي زمکې دی چې موږ پر دې زمکې ولې ناړو خو د دې رجسټرې د دې انتقال زمونږ په دغه پسیرې د حقلي کې دی به شکل اړ چې خلک تاسو کوي چې دې پټی ته د اوسه پورې علاقان چکر لزی وي د فقیر پټی ته زوم دا فقیر چې زمانی کړي دا د پاتینې کمې دي نو موږ د دې وجې دا چې د دې موږ سره لکه د حساب ظلم وشو او بیا به موږ باندې 379 پرچا کړی دا هغه کې زما یو د آرمی والا روح چې کم دی غجیل ته تللی دی او دوه کسه زما روډ جیل ته تللی دي نن لا وي پچیر کی دي نو کدا سه قبضه غستې کیږي چې عدالت نه بغیر چې څه ثبوت د سری سره نه او دا سه کارونه کیږي نو بیا په عدالت کې موږ څه کوچ کیس چلو او دا سه ظلم کیږي چې بس لکه راځي او په سړی پرچا کیږي او د سړی د کور نه غنم او دا وی بې عزتي او لکه بس زما دا بیان دی چې حکومت ته جدي دي مخنیوي وشي او زمون ته پوسټي وشو زه خپل افسرانو تم دا وی ما زمونږ په دې کور کې 10 کسه پاکستان آرمی والی او وی مطلب زمونږ دومره بې عزتي شوی دا چې لکه مونږ بس اوس دا ظاهرو زه ځکه دې خپل حکومت ته فریاد کوم چې د دې دي مخنیوي وشي پدا محمد ود دي محمد د دې د تاریخ پوری د دې خلک تپوسو کی د دې عدالت کی په میاش کی یو لس تاریخونه دي دغه زیو پردیس مکی اصلي په واقع کې خرسي په شامون خرسي زمون د لزم کې خو ته یو کله جوړ کړي دي او هغه کله د ډیر خلک ټول را وسته دي هغه خلک دوک کړي دي او ته وی چې تاسو له وزین ته کال در کوم د وی لس لس کال او شو مونږ ته تپوس کړي له کدا د باندې څنګه خرص کړي و چې د دې بتاله مونږ انتقال در کو د دې فرش انتقال او رجستري زمونږ په نیکه پسیدا بشک د دې چک شي او په دې معنی عدالت کې کیس چلو دی باقی نو موږ د ازمکه ردی وجې نه داړولې ازمکه موږ مخکې ولې نه داړولې دا موږ سره کله مخکې ولې نه داړولې چې خو دې کې د ایرالو او دای پاوا کې ختمول دي پراپرټي والا بس خبره بکړې و چې دا بجې موږ خرڅ کوو موږ په کې دا غیر کړو موږ په دې کې و پراپرټي نه دی باندې زمون بلا شي وخت شو تقریبا 30-35 سالو شو په دې موږ کیس چلو او دا ډاکټرانو سره زمون یو فیصله په دې کې شو نه دولې مخکې بلډوزر راوستي ویجی او هغه پر ډوزر موږ په دمانه باندې کړی او د مون ته ویل چې بس دا سه چالو کوي چې کله د دې تاسو کاغذ را پیدا کو پاک کټې مې زه پرې دم زما به مری او تاسو پړې د مون سره با پیدا سٹام پروته د سره مون یو پیرا کې سره کړی د بده کې د دې وړ په غزونه چې کندې را هم مون سره دی وکه فراته دي نو تاسو د جی موږ دا خاص کو په حکومت ته وایو د دې کار مخنیوي وشي او موږ له دې جواب راکړل چې دا حل هو نه چې بس موږ په سیټا زو پولیس راځي لس موبایل راځي وای تاسو ته شکر دی په خپل پاکستان آرمی کې دی وخت یو جنرال صاحب سره سرویس کوم په اسلام آباد کې دا غن مینې ما او دی وخت زمونږ سره 15 شپږ کسان فازر سرویس باندې دي نو موږ دا خواست کو چې لکه موږ ته درد ځکه لګي چې د ملک محافظي هغه د اول تانه ته لکه زما د رول چې د تانه ته روغتو په ټلیفون روغتو چې دا چا په نه واري امون باندې بریډ نه دی شوی دی ته ګون باندې روغ ته دلته په حوالات کې بغیر څه انفارمیشن باندې کړو یو شو ورځ د حوالات کې بندو دا غي نه باندې په پرچو کړه دې د تکې نه ورنه د شپې په 12 بجې په مون باندې جیرړو په خو زمون په کور باندې بيزتي وشو امون بس دومره ګاډي تلی مون ته خپل ټلیفون نه وکړو چې هردا څه چل دی نو جی دا لکه زدا خواش کوم خپل حکومت ته او خپل افسرانو ته
چې د دې د لی مخنیوي وشي او چې چا مون سره کیس چلیږي هغه له سره حرکت نه کوي او نه هغه حرکت کړی دی یو درېمګړی سړی راځي د دیر نه دا محمد ول دی نو محمد د دیر نه سړی راوستی دی او هغه د دیر والا سړی مونږ 379 کړی دی چې هغه مونږ سره پیژنو نو دا ځمکه بینت الله دی خرڅه کړې ده په سټام باندې وته وی چې دا چینه موبایل دی جی هیڅ پته نه لګي تاسو یې په 100 روپۍ واخلئ د 100 روپۍ باندې کانال وسګر دا هغه چې بره زدا سره دا سٹام کوم دا وی سره سٹام کړه پښتانه دی هغه ستره انا تولا خان په خرڅه کړي چې دا ردی ګل بابا نو سې دی دا وی زما کور سره لګیدلی او بلاشي او زمونږ د مو سره لګل سره 75 او 76 دا پکې زمونږ د سیم پلی او دا وی زما کې را سره ټچ وی نو وی په کار دا ورو کې او په جامو بدو کې بزن پس را وستي و نو به خاص کړای چې خرڅه کړه نو 2 اگست نو د چې کله اگست نو موږ بند کړی چې دا زما کې وطن اخلي د وی چې دا زه اخلمه او زما مری او تاسو پړې چې کله تاسو رجستري وي ته قاعد راوړو نو دا شی به زه پریدم نن موږ رجستري د دینه مخکې لکه دا کوشش وکړو چې یو کلی پکې جوړ کو اوس یې پکې چې بل کلی جوړو او خپل پکې بل کلی جوړ کړي هغه کلی نو موږ په دې باندې کیس شروع کړی چې موږ په حمله نشو کولې په دې باندې موږ حمله نشو کولې ځکه چې موږ چې حکومت وی چې دا باندې کیس شروع دی دا بچري دا کلی چې جوړ کړي په دې کې موږ بلډوزر یو چاته کړی دی پیدا محمد ولی نور محمد دی غا خبر کول دی موږ لراغه د سندیانو کلی کی را سره یو مرګی په وجره کې چرګه وکړه چې تاسو نه بل کزه او ستیر پانی در کما او لکزه تاسو ته سوال کوم دا شی چې کله ستاسو شو کله ستاسو شو د دمن سر د ته چې زمون د ازمه کو نور چم تر سره کړی دا وښته مون مون سره دی هر چا سره دا زموري والی دا وی مرته ویلی چې ګوره به کله د دې مالکان را پیدا شو نو موږ له 17 لک پسې 17 لک نور راکې دته محمد اکبر یو سړی دی هغه باندې 17 لک خرڅه کړی دا هغه ته وشي ما پسې 17 لک پسې ما 17 لک نور راکې هغه سټام هم جیزه موږ سره دی نو هغه هغه دی هغه وخت چې موږ کله دا اوس پټې ونیو نو هغه کچلا چانو ولا وای چې دا ټول اسمو کې دې سړو دی دا خوراله چې موږ ورته وای چې بيدا پټېم زمونږ نه هغه بده ته وای چې دا سټام کړی دا سټام زمونږ په دې فایل کې دی وخت حاضر دی چې په دې سټام باندې تاسو سره زمونږ په خبره خبره شو چې کله 17 لک روپۍ باندې تاله درکوم چې کله دې باندې حمله وشو مالکان راغله تب محمد اکبر دې ته په مالا په 17 لک پسې 17 لک وړي ته کان جری جوړې دي شي او رجستري دې شي جوړې دي رجستري په 25-26 کې شوې ده موږ په دې دوران کې بس په جیلو نو شو چوټي و چوټي و دا 15 ورځې چوټي و ما یې خپل درونه په جیل کې جمع کړو نن دا پریس کانفرنس کوم سبا چې کوم نه نو لکه دا رځ نو بکولې وي دې کې موږ حق هم را جوړ کړا په دې کې موږ دا ګډې راټولې کړې دا غنم هم لاو کو دا غنم تاسو کوي دا تریشل منګه یو شواروزو پورا پولیس راوند پولیس تریشل راوند ولګه چې دای پنته ولې ول چې تریشل بند کړي سلو پینځو بخرې په کې شي وو بخرې په کې کړي دي سو پیدا هم نه کړی لا چا نو کې درې سو کړی دي دې اٹ چې لپ دتا کړی پولیس کنان دا منګه دې نه تولا دي خلاف کړی دې دې ګل بابا د رامونو دغه خلاف هم کس کړو پورا 74 او 75 خسریم کړی دي او هغه ټول چې کنده زمون په نیکه پسې فرش پراته ده د 25-26 د سیده پرتا ده بالکل نه پچا پسې ته پال شوی نه پچا پر سګړی دا د پټوري به شي بیا او جواب باندې وردا وري دا بیروست شوی دی نو دې هو اصل سیز انتقال او رجستری دا قالا او کا مرزدا مطالبه کوم چې جی د شهرګړ تانه دا د دې مثال کې تور په منګ چې څنګه راوغو او موږ دې تکیله ولو پرې کین نه وښتو به د دې یو مشران یو څو جرګه وړي لکه دې مون ته یو خبره او چولړه چې وای تاسو دازما کې پرې دې د دې نه وځي موږ ورته وی چې موږ د دې نه بالکل نه وځو تاسو چې څه کوي هغه وکړي دې به موږ باندې 379 وکړو موږ د دې پیدا سمې خپل محمد په باره کې دا خبره کوو چې څنګه لکه موږ مثال کې موږ سره دې مشتي ګریوالي وکړو او موږ یې راوولو تاسو چې دې دې راوولي سي او موږ له راوولي زه په خپل له کړې ملک محافظ پاتې نه وي مخاري او خبره په خبرو وکړي زه د دې ملک محافظ شل کاله می سرویس کړه دی او یو خی ادارې کې می کړه د پاک آرمی په سرویس می کړه دی شل کاله زدا خاص کوم د خپل د پولیس افسرانو ته چې تاسو په دې سیس کې لکه یو سړی انوال شي نو هغه د ډاکټر چې کوم نه دی وسره په موبایل کې ګرځي او یو کس راځي کړه دی او هغه رانیسی او په غوې پیارې کې یو تاسو ته وشي چې وای دا حساب کتاب لکه څنګه دی دا سړی په حق دی که په ناحق دی منګ جی دې زمکه ته پس مګو کې روانو منګ بل چا زمکه ته ولې نه وې ټریکټر او دولې نه غړو بلا شې زمکه تر اسکو په لار روان چې کله د خپل فاند ته د خپل کاغذ ته د خپل نیکه بابا سینې ته ور زمو یا زمنګ دا نو په پردو زمکو باندې نو څوک رېډ کولې شي نه درته جی
منګه نه قبضه ګروپ کې کېدلی شو نه موږ دا سوچ کولی شو ځکه په منګه کې چې بچی میټرک پاس کوو موږ یې پاکستان آرمی ته لیږو سروس مین خلک او زه دا خواست کوم بار بار زما دا عرض دی چې د دې کار د مخنیوی وشي چې کوم دی دا پیدا محمد دا د ګرفتار شي او دا زمونږ سره قبضه کې دې وخت کې دا تقریبا اته نهه میاشتې وشوي چې دې پی جی پراپرټي کېدله موږ کیس چلېده چې کیس چلېده کنه هغه وایي چې د زوړ قبضه دار څه به وي خو په دې کې به خرڅ مرڅ نه کېږي زوړ قبضه دار یې دا نیت ولري د زوړ قبضه دار څه به وي کاش په کې باقاعده کېږي خو خرڅ په کې نه کېږي دغه به په کې نه جوړېږي د هغې باوجود هم لکه چې د نن نه دېرش کاله پینتیس سال مخکې دا پیدا محمد ولې نور محمد دا راغی باقاعده د نن تپوس وشي چې تا بلډوزرې بوتلې وي تا له دا بلډوزرې چا دې ملکنډي روډ ته راویستې همدا خلک وو چې دا یې معیار کې شوی همدا خلک وو چې بلډوزرې له ده ته راویستې تا ورته سي ویل تا اوسه په سکې جرګه وکړه د دې ځمکې پورې هېڅ کاغذ ماغذ نشته دا ما ځکه واغسته چې کله دې ما له ثبوت راغی دا به په هغه ټایم زه له دې نه اخوا شم نو چې د ځمکې مالک زه خفه په دې ما چې د دیر نه سړی راځي دا ډاکټر هم نه دی ډاکټر د دیر نه سړی راوستې او پاغه باندې په موږ باندې دا 379 پرچا کړی دا هیڅ تعلق نشته دا دې ډاکټر پاغه باندې په 2 کروڑ روپۍ خرڅ کړی و دې پیدا محمد دا ورته اوسې مال خپل پیسې راکا هغه وته وي تصبر وکړه زه شهر وګوم دا په تعلق دې اوسره شي چې پاغه باندې په واکه خرڅ کړه وې پښتام کې وې چې تعالی عزت کوما هغه وی چې ټیک شو غوینه ماته مده راکا هغه ول زمیدار راوسته د خپل تباقیدا منیر خان ممنون دی زمیدارې بکینو چې بهر کته زمیدار زما زمیدار کو دې نه دا شی لري کو عدالت کې کیس چالو دی لري کو یو پړ کې بلړو لکه دا ګورنه چې جی اوس د خرڅ کړی دي د دې خلکو سره و موږ څه لکه مثال کې کمرې جوړې کړې یا ډیرې پکې جوړې کړې دي د دغه شان کارونه کړې که دغه ډیرو والا د نن نه سل کاله بعد د دې خسرې انتقال مال راوړو کوم چې وجدار انتقال راغی په دم پس ټام خرڅ د بدو